وَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً چسوک دا عمل زندگی تیر کی نیک عمل زندگی صالح زندگی دیندار زندگی اسلام والے زندگی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت اور اتباع والے زندگی سوک ویچی دا زندگی تیر کی سوک دا سے عمل اختیار کی فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا مونگا با اغیتا حیات طیبہ بورتور او بیاماتا ستویلوی چی حیات طیبہ ستویلی کی حیات طیبہ دا سکون زندگی تویلی کی گی دا چین زندگی تویلی کی گی دا آرام زندگی تویلی کی گی دا بیمارونا تکلیفاتونا مشقتونا پریشانونا کم زندگی چی پا سکون تیری گی اغیتا حیات طیبہ ویلی کی نو اللہ فرمائی وی زبا حیات طیبہ بورکم او ما تاستوی چی حیات طیبہ ستوی اطمینان والے زندگی سکون والے زندگی دیر خلق دی پا دنیا کے کروڑ پتی دی عرب پتی دی خو اغیتا حیات طیبہ ورطا نصیب ندا ولی چی حیات طیبہ اطمینان و سکون زندگی توی او داغی پا زندگی کے سکون و اطمینان نشت اللہ فرمائی زبتاس تا سکون و اطمینان والے زندگی در کو کو بسو من عمل صالحا سوک چی نیک عملی کی من ذکر او انثا کو اغا پا زنانو کی کو اغا پا سڑو کی اس نیک عمل بمونگ سنگ کو دا اغید پارا اللہ رب العزت مونگ تا لار خولی دا مونگ بس سنگ زان جوڑو چی اللہ مونگ تا دا زندگی حیات طیبہ کی نو اللہ فرمائی پبلزے کی لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ زوانا تا تبز اطمینان چین سکون والا زندگی در کو او اس استاز رغوانی چیز سو کم چی ما تا زندگی ملوشی نو اللہ فرمائی لَقَدْ كَانَ لَكُمْ تو دا سے اکا فی رسول اللہ اسوة حسنہ چی دا رسول اللہ دا زندگی پشانت اخپل زندگی جوڑا کا زبدر لدہ چینو دا اطمینان حیاتا طیبہ بدر تدر کر دا رسول اللہ زندگی زمون دا پارا آئیڈیل نقش قدم صراط مستقیم مشعل را او دا جنت لارا او عمل صالح کم تا چی اللہ پا دی قرآن کی وی چی دا دین بعد با حیات طیبہ در کوم نو ہاغ زندگی دا رسول اللہ زندگی دا چا زندگی دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی دا زمان عزیزان و ماؤتا چی کل دا رسول اللہ زندگی اختیار کو اللہ بمون حیات طیبہ را کی حیات طیبہ دا چین و دا سکون زندگی اغبل و رز یو دوش پی مخ کے پدی کو ہانٹ کے زنگل خیلو کے یو مشر سرناستو تبلیغ نراغ دا بلوچستان علاقونا نو اغیوی چی انت یو علاقہ دا چی دا منگوران چی کم دی ماران دا بالکل تو بخکار اینی چی گرزی را گرزی خو خلق چی نہیں ریگی خلق چی نہیں ریگی خاغ خلق چی دا دین نلرے دا اسلام نلرے دا قرآن نلرے دا جماعت نلرے دا مولا نلرے مدرسو نلرے دا علماء نلرے دا نیکانو نلرے ویغا خلق نہیں ریگی صرف کلمہ دا رسول اللہ ویلے خولی نہیں ریگی ویغی تمون گوئی چی تاسو دا دی منگورانو نہیں ریگی دی استاسو خواتا تیریگی را تیریگی او تاسو دو یریگی نا نوی اغیرہ تاوی چی مونگا نہیں ریگی او دا غی وجہ دادا چی دی مارتا دا اللہ حکم ندشن او چی کل دتا دا اللہ حکم اوشی بیا کو مونگا ہر زی کیو دی مونگا چی زمان عزیزان دیتا وی حیات طیبہ دا امن زندگی دا سکون زندگی یو کس تے آیت الکرسی نو وی دشپے مالے یریگی بچے اس بڑا کورا اس غٹے غٹے جنگلی بو لگئی کیمرے بو لگئی او گنمینان او سکوٹی بو ادرئی ولی چی غل براش
دیتا حیات طیبه نه وای. حیات طیبه دیتا وای چې ما درته وای چې منګور بنده خواته روان دی خو هغه نه یریږي. ولی هغه وای چې دته د الله امر نه دی شوی، او کله چې دته د الله امر وشي نو بیا اسرائیل مهران شي چې الله خو ما ته ویلو چې په فلان ملک به استان روح اعلم او تو خو دلته راغلی. الله ولا بیا خلیل راولي د شرم خلیل. او چې کله د الله امر نه الله د شیر د خلینا هغه وچتای او بچکی یو زندگی ورله ورک. میډیا دور دی، تاسو سونه داسې دغه بکتلی د شرمخانو په مخ کې زناور غټ غټ غواګانی هغه را ټینګي او مړی کوي، او د غوایو بچي هغه سره بمینه کوي، بلکې چې بل شرمخ په حمله کوي نو دی ور سره جنگ کوي، د هغه نه بچ کوي. دا ولی چې اوس د الله امر نه دی شوی، د الله حکم نه دی شوی. دی ته وی حیاتن طیبه. کله چې حیات طیبه بنده ته ملو شي، بنده د پیسو نه لد پتی، عزت، جاہو جلال، مرتبہ، ہر سب، نو ٹینشن نو پرابلم زندگی تیاری، نہ ٹینشن لینے کا ہے نہ دینے کا ہے، ډیره د آرام زندگی تیری. ولی اغت حیات طیبه ملو دا، اغت پتہ دا دا عزت سو پوری اللہ را کڑے دی، سو کے رانا اغسطی نشی. دا مال اللہ سو پوری را کڑے دی، سو کے رانا اغسطی نشی. دو کوہاٹ دا زمکت اللہ سو پوری را کڑی دی، دا چاپلار امرانا اغسطی نشی. دا عہدہ دا منصب دا وزارت سو پوری اللہ را کڑی دی، سو کے رانا اغسطی نشی. دیتا حیات طیبہ ویلی کی. او چې چاته حیات طیبه ملو نه، 100 روپے و جیب کې راشي او 100 پیری و پلاس وای را وای چې چرته لړی نشي. او چاته چې حیات طیبه ملو نشي، هغه به د کوهاټ د روډونو مشر به جوړ شي، یا یو بل ودو ملو شي، یریږي په ځان باندې. سو خبر نشي دا ټول خلک مون سره مینه محبت کوي، اسه تاسو کویوم نو هغه په ځان باندې یریږي چې ودرانه لړ نشي. کله به یو چاپلوسی کوي، کله بل چاپلوسی کوي. او نن سبا هو درنیم ډیر زیات دي. زه اکثر د مرګرو ته مې په زړی اډه کې هغه کانیم نه ملاويږي. د یو چاپلوسی د بل چاپلوسی، چیرې عزت لړ نشي، منصب لړ نشي، او د لړ نشي. کوی خوشوي کنه په زړه اډه کې هغه کانیم نه ملاويږي. او ډیر خلک ځان سره کانی ګرځي چې هدا لاړ نشي. دی به خوشالي، هغه به خوشالي، هغه به خوشالي، هغه به ولی حیات طیبه حاصل نه ده. تد امید په الله باندې نه دی، تد امید په مشر باندې دی. کو دا مشر را نه خپشو زبد او دین ختم شم. کو تد امید په الله باندې، الله بدل حیات طیبه ور کړي وا. دوی کو اسمان خطر راضی کو اسما قبر راضی. دا ودم دا عزت الله مال را کړي د زمانه د چاپلاروم نشي بس. چکل دا اللہ عمر زمان عزیزان دا دا چین زندگی حاصلولو دا پارا، دا امن دا سکون زندگی حاصلولو دا پارا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. دا رسول اللہ زندگی زمون دا پارا دا مشعل رادا او اللہ مون تا خول دا چتا سو دا زندگی جوڑ کے دا رسول اللہ پشانتے زبتا ستا حیات طیبہ درکا. دا رسول اللہ زندگی زمون دا پارا حیات طیبہ. گورا نن سبا زمون پا کور کی ودونی خوشحالی باہاں خوشحالو کی مونگا اللہ ناراض کو. پدی بس انشاءاللہ سبا دا اختر پا موضوع کی، دا اختر پر وز با انشاءاللہ سبا پا گراؤنڈ کے پدی بس تفصیلی بیان کو کوششو کے ٹول مرگری دراتلو کوششو کے. زمان عزیزانو نن سبا مونږ ته یو پکور کې د خوشاله مرحله راشي، هغه ته وعده ویل کی. په هغه وعده کې مونږه کاکا خوشاله، لالا خوشاله، ماما خوشاله، ترور خوشاله، نیا خوشاله، ټول خوشاله. یو الله نه خوشاله، ټول به خوشاله، یو الله نه خوشاله. الان کې د دنیا بس خوشالي، په دې خوشاله په سبا خبره کو چې د دنیا بس خوشاله. د دنیا په خوشالو کې غمونه پراته دي، د دنیا په خوشالو کې غمونه پراته دي. سونه خوشاله دنیا وکټه پدې کال کې پی کې وکټه، کرسي لګي دلی دي، دسترخوانونه لګي دلی دي،
چې د واده خلک به بدی روټي خوري او بیا التناستی د درېمه او د دویمه او د اوله او د دعا د پر راتلو ول التناستی دعاګانې کوي سونه د دنیا خوشاله خلکو او د جنت خوشحالي یو کس په دنیا کې ټول د غم زندگی تیر کړي ټول د غمونو زندگی به تیر کړي ټول زندگی به سړک وړلې ټول زندگی به د بل د کور د چت دلان دی به زندگی تیر کړي وی د غمونو زندگی به یو کس تیر کړي د قیامت پر ورځ به الله وی فرښتو ته اے فرښتو دل لګ د جنت چکر ورکه ته جنت نے صرف تو راتا ہو کیا جنت نے مد داخل ہوئے صرف دا جنت نے لگتا ہو کے داس بارو بار جنت تا دننا فرشتی بدی روان کی چکل دا جنت نے یو چکر ور کی کر دی براشد اللہ مخطب ادری گی اللہ بورتوی وایا زندگی دی سنگتی رکھر دی بدانوی چھ اللہ لہو مقالید السماوات والارض زمکی خزانی استاد پاروی ما دلوگی زندگی تیرولا اللہ قارون لخم مالتا ور کڑیو فرعون نو ور کڑے ما طول زندگی دا بلد چد دلان دے تیرا کڑے دا ایکو پی لگا ما طول زندگی دا بلد چد دلان دے تیرا کڑے لہو مقالید السماوات والارض اللہ وزیرانو لا امیرانو لا نوابانو لا خانانو لا کورونا بنگلی عزتونا ہر ستاور کڑیو ما غډیره د تکلیف زندگی تیر کړ دی بدا نه وای چې کله فرښتې دل د جنت نه یو چکر ورکی کنه او الله مخ ته ودرېږي الله به ورته وای وایا زندگی دی څنګه تیر کړو دی ورته سوې دی ورته وی الله ما په زندگی کې اډو غم لیدل نه ما په زندگی کې اډو غم نه لیدل ته جنت هغه یو چکر د دنیا ټول غمونه به د ختم کی نو اے د کوهاټ ځوانا د جنت یو چکر بارو بار چې کم الله ور کی د انسان نه بغمونه گیر شي نو چې کم انسان الله جنت ته داخل کی داغه به کم حالت داغه